الله پاک هر ذات دی چې په خپل ذات او په خپل ټول صفاتونو کې هیڅ چا ته محتاج نه دی. دا زمونږ د ټولو عقیده ده، الحمدلله. او مخلوق چې څومره دی دا په خپلو ټولو صفاتونو کې الله ته محتاج دی. الله جل جلاله موږ سترګې راکړې دي، او بیا دا سترګې د الله د حکم محتاج دي. که الله ورته حکم وکړي دا سترګې به لیدل کولی شي، که الله پاک حکم وکړي دا سترګې به لیدل نشي کولی. ځکه ډېرې سترګې شته لیدل نه کوي، ډېر غوږونه دي اورېدل نه کوي، ډېر دماغ دي کار نه کوي، ډېرې ژبې دي ویل نه کوي. دا ټول څیزونه په خپلو صفتونو کې الله ته محتاج دي. خو الله جل جلاله په خپلو ټولو صفتونو کې هیڅ چا ته محتاج نه دی. عزتمند دقه عقیده جوړول پکار دي، کومه چې مولانا صاحب موږ تاسو ته مخې ته کېښودل. قرآن مجید هم د الله جل جلاله یو صفت دی. دا تمام مخلوق به الله جل جلاله دې قرآن ته محتاج دی. بادشاه په خپله بادشاهۍ کې قرآن ته محتاج دی، فقیر په خپله فقیرۍ کې قرآن ته محتاج دی، عالم په خپل علم کې قرآن ته محتاج دی، تاجر په خپل تجارت کې قرآن ته محتاج دی. خو الله جل جلاله فرمایي چې قرآن مجید تاسو کې هیڅ چا ته محتاج نه دی، بلکې قرآن مجید ذمہ داری زما د تاسو ذمہ داری نه ده. کله چې الله جل جلاله تورات نازل کړ کوهی طور کې جناب عیسی موسی علیه السلام ته ورکړل شو. موسی علیه السلام تورات شریف په سر باندې کېښودو، د عزت سره روان دی راغی. الله جل جلاله ذمہ داری د موسی علیه السلام په سر کېښود. زما کلیمه کتاب مې درکړو، خو د دې د حفاظت ذمہ داری وستا وي. زبور چې الله جل جلاله داود علیه السلام ته ورکړو، نو ذمہ داری داود علیه السلام ته وسپارو. انجیل چې ربض الجلال عیسی علیه السلام ته ورکړو، نو ذمہ داری عیسی علیه السلام ته وسپارو. او کومې صحیفې چې کومو انبیاو ته ورکړې شوې ذمہ داری د هغوی په سر. کله چې انبیاء کرامو ته کومې ذمہ داری په سر وې، د خپلې زمانې نبی د دنیا نه رخصت شو. که هغه موسی علیه السلام فرم و، که د عیسی علیه السلام فرم و، که د داود علیه السلام فرم یا ګورو، نو هغه د خپل کتاب ذمہ داری چې د چا په سر وه، هغې د منځ نه لاړه، کتاب محفوظ پاتې نه شو. آسماني درې د پاسه سوي کتابونه، هغه محفوظ پاتې نه شو. او کله چې رمز الجلال قرآن مقدس نازل کړ، نو زمونږ د ښکلي پیغمبر سره فکر پیدا شو چې څنګه د نورو امتونو حالت دي دا زما مخې ته دي، او څنګه چې د نورو انبیاء کرامو د دنیا نه د رخصتۍ نه بعد د هغې د کتاب حفاظت نه دی شوی، داسې نه چې زما سره د زما د امت سره دا حال ونه شي. ربز الجلال د حضور علیه السلام و السلام د تسلی د پاره او فرمایل، انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. بار بار الله جل جلاله ځان یادوي، منگا د دې کتاب ذمہ داری واخیسته. الله پیغمبر ته داسې نه وایي چې ته د دې ذمہ دار یې، ستا امت د دې ذمہ دار دی، د دې حفاظت به تاسو کوئ. الله فرمایي، انا نحن
نزلنا الذكر بشك ما منغا ما تا ذكر نازل کو او دا مو نازل کرے دے و اننا او بشك ز له لحافظون زد دے حفاظت کرن کے خدا قرآن مجید حفاظت ذمہ داری اللہ پاک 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 او دا سعجیبا حفاظت دے پا مخدز مکد یوی صحیفی حافظ نشتا دا یو کتاب حافظ نشتا او الحمد لله دا قرآن مجید پا لکونو حافظان اللہ پا مخدز مکد پا هر کال کرا پیدا کی دا سورو پا حساب نید زرگونو دا لکونو پا حساب حافظان نارینا و زنانا ربز الجلال هر کال تیاری دا کتاب دا سیرین دا سیرین دا منتقل کی او پا تمام دنیا کی دا قرآن مجید سو حس قسم تبدیلی بشی را وستے او کپیو حرف کم تبدیلی را شی نو دا قرآن مجید معجزہ دا چه سم دستی با داری پتا لگی او تا تا با پخپل باندی دا یو احساس کیگی چه دا قرآن مجید پا دی لفظ کی سبنتی دا سفار کرا گلے دا سم تحریب شوی دیا با باقی دا تا تزان خیلی یو عام مسلمان عالم و حافظ نا تلاوت کی مسلسل تلاوت کی اچانک پا یو نوی امناشنا قرآن مجید کی تلاوت شروع کی او دا سزے تو ارسی جب آگی کسا کمی زیادتے شوی سبنتی پا کی جارہ ہو اس کی دے عام مسلمان تم ددق قزیل ایو پتہ لگی جدد پت سچان دے دے انتا ادری کی او دا سوچ کے بل قرآن مجید راوالی دا گر سر ایو پوری او دے پا غیبا دے مطمئن شی چی او دے قرآن مجید کی دل پہ کسا فار قرآن لے دے دا قرآن مجید معجزہ دا او ذمہ داری اللہ کستے دا قرآن مجید نور اسمانی کتابونا دا کتاب پا شکل کی نازل شو او دا قرآن مجید نزول دا کتاب پا شکل کی اللہ ہونا کو تقریبا در اشکال کی اللہ جل جلالہ قرآن مجید دا وقت دا ضرورت مطابق راولی کل دا سیشی ویدی چه دا قرآن مجید یو حسر آغلی دا حکم پشکل کی طلب نده شوی او دا قرآن مجید سا حسن آزیل شوی دا چه دا سکوی تکا موز روجا حج زکاة دا طول بغیر مطالبین دا اللہ حکامات مدین شوی غفت شوی ندی بعضی وقت سوالات شوی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک نسوال شوئے دے وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْأَهِلَّةِ ستا نسوال کی گی پبارہ دمیاش کی جلامیاش کا مغیر جو مزیدی اس سوال اوشو اللہ جل جلالو دے طرف میں جواب را دے وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْأَهِلَّةِ قل هي مواقيت للناس والحج زما محبوبه دا کوم سوال تستانه کیږي د دې جواب دار دی چې دا میاش وړکیږي ولې دا غټیږي ولې دا راخیږي ولې دا پریوزي ولې دا د حج د ایامو د معلومولو دپاره او د وختونو د معلومولو دپاره که ټول عمر دا سپورمۍ په یو حساب وي دا وړکېده او غټېده نو ته به د میاشتو پته نه لګېده من ته به د حج د تاریخ پتا نه لګېده نو دا د دې دپاره الله پاک دا سوال وشو جواب را دغه شان مختلف سوالونه شوي دي وإذا سألك عبادي عني فإني قريب ستانا زما په باره کې سوال کیږي زما محبوبه سوال څنګه کیږي اقریب ربنا فنناجيه أم بعيد فننادي ده الله محبوب ده رتوه زمو ده رب لري ده كنز ده
كدا الله يزدينو جمعه مناجات بيان او كالله لنينو جمعه وطفاته باتي جمعه جاواز الله كاللينو جمعه جاواز او كنزدينو جمعه مناجات يعني صفاتو لي بيان الله جل جلاله دا غير جواب راوله وإذا سألت عبادي عني فإني قريب كانت زمان دا بندگان ستانا زمان ببارك سؤالكي نطبع الله نزده دي الله نزده سمر نزده دي نحن أقرب إليه من حبل الوريد اے بندگانو دومره نزدیم درتا ستاپه دې بدن کې یو ډېر لوی شی دی هغې ته ورید وایي ورید د سر نواله د ملا په دې منځ کې یو رګ تلی دی د دغه رګ نه نږدې انسان ته بل څه شی نشي کېدی زه درته د دې نه هم زیات نږدې یم خو زما بنده ما سره جوړو پیدا جوړ را سره پیدا کړ په څه شي باندې د الله په کلام باندې عرض مې دا عزتمندو الله جل جلاله چې کوم کلام نازل کړی دی په دې کې دا کلام موږ ته محتاج نه دی موږ ټول دې کلام الهي ته محتاج زموږ مهمان خصوصي حضرت مولانا فیض الکریم صاحب دا مبارکات رب العالمین تشریف راوړو من دول ویتا فرات لو باندې هر کلیم ور او زه صرف یو خبر کوم بیا ان شاء الله می بیان قران مجید دیر د عزت کتاب دی قران مجید کو بارک حضور سلام فرمای ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويزع به اخرين القران مجید د عزت او وجه د دې د احترام او وجه قومونو د عزت ملاوي او د دې د بې احترامۍ په وجه باندې قومونه بې عزته کېږي کوفې ته عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه راغی مناسب ته یو خبر وو عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه کوفه کې په یو کوڅه کې روان دی یو کور باندې تیریږي نو دې کور کې دا نوجوانان راغونډ شوي دي دا کوم بدماشان ودی دا کوم عقل ځوانان دی شراب اسکیلی دی او یو کس لگیا دی اگر پا که گانا ہوئی سندر ہوئی گانا خطا سکون پی جلو کنا گانا سندر ہوئی ها غراغ ها غخوندوال آواز چه باقی اللہ و دا اللہ پیغمبر خبکی گلی دا گانی ہوئی پا دیکھو کوئی گئی دی چه اللہ و دا اللہ پیغمبر پی خبکی گلی دا گانا او چه اللہ و دا اللہ پیغمبر پی خوشحالی گلی دا سوئی حمد او نعت وی نو دا نو جوان لگیا نی یو گانا وی دیر مخبولی انداز مانده عبدالله ابن مسعود سے جدا و ریدا و دیر جب مبارک کی نی عجیبا و دی الفاظ ادا شد کاش چه پا دی جب باندی او پا دی مرائی باندی دا اللہ کلام و اصحاری دا و سمرا کون دا وی لکا سندرگار چه خولی سندر ہوئی نو دا نیکان و خلق و ارمان دا بی کاش چه پا دی نات وی لیو پدې حمد ولې پدې تلاوت کړای عبد الله بن مسعود سے وی کاش چې پدې د الله کلام تلاوت کړای وای دا به څومره خسته دا اوس دې نوجوان واوري مرګ ورو ته ما څه واوري دا خبر چا وکړه او دې سوې وای چې عبد الله بن مسعود سے پدې لار ته لیدا دا څه خبره ده دې مسره وته ورار وې څه به تاسو وې ما خو دا سوې چه کاش پا ده مرای باندې پا ده خولی واز ده اللہ کلام تلاوت که ده ده بسیار ده بهترین خبر آمد ده پا آغازه که سوی بعد زمانو ده ده شرابونا ده ده سندرونا ده دی سیزون بزونونا توبه ده اینده ده پارا بزه ده اللہ ده کلام تلاوت کن که ناستو ده اللہ ده کلام ازدک رای شروع را حد ده چه طول جون ده ده اللہ ده کلام پا بهترین انداز بانده تلاوتو کن او رب ذو الجلال دا غټو د دنیا بدل کا سر په دې یو خبر باندې چې د صحابي د خپل افسوس وته نن زما او ستا بچي د
د سبق په دوران کې بهر د کرکټ په میدان کې د موږ او تاسو دا افسوس نه کو چې کاش زما بچی په مدرسه او په جماعت کې وي. نن زما بچی قرآن مجید نشي لوستلی، د بل بچی قرآن لولي. په کار ده چې موږ دا افسوس کړو، کاش زما بچی قرآن لوستلی وای. نن زما بچی داسې ښایسته تلاوت کړی وای. مثلا دلته دې پروګرام کې به یو نوجوان تلاوت کړی، موږ او تاسو ټولو له یو افسوس پکار، کاش چې دا کوم نوجوان تلاوت کوو چې دا زما بچی وای. ستاسو څه خیال دی؟ دا ذهن کې راوستل پکار دي که نه دي پکار؟ زموږ ستاسو دا اجتماعات چې دا کوم کېږي، دا علما راغونډېږي، تاسو دا مسلمانان دومره خواري محنت کوئ، د دې ټول پروګرام مقصد تقریرونه نه دي. د دې مقصد څه شی دی؟ په بې طلبو کې طلب پیدا کېدل دي. دا مولوی صاحب هغه ځای نه راغی صرف د یو دعوت نه راغی چې یاره کوم خلکو کې د قرآن طلب نشته، چې آیا دا به طلبګار څنګه جوړشي؟ که دا طلبګار جوړ شو یقینا ټوله معاشره به ټیک شي، او که دا طلبګار د قرآن جوړ نه شو ټوله معاشره به کېږي. نو انشاءالله زموږ ستاسو د ټولو خواري او محنت به دی چې په خپله به قرآن مجید زده کوو، خپل اولاد باندې به خواري محنت کوو، او څوک چې د قرآن خدمت کوي انشاءالله د هغې خدمت به کوو. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.